الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الإمام بخاري رحمه الله پدی مبارک کتاب کی منگ دی کتاب الرقاق وضاحت کو دا اللہ سبحانہ وتعالی بتوفیق سر اگر خبری چاگی سر زلون نرمی گی او اگر اسباب پکی ذکر شیوی دی چاگی سر زلون نرمی گی خواہ اگر اسباب و سرم ذکر شیوی دی چاگی سر زلون سختی گی منگو را ہر باب چکل ہوئیو چی باب عنوان دادے منگوی مناسبتی سلے حالانکہ عام مناسبت تلی طول خبر وقت دادے لن چی دا کتاب الرقاق دیکی چی سمر خبری دی دا طول دی دا پار دی چی ظلم پی نرمش نیوخ امام بخاری گواری چی ظلم پی نرمش بیا ہر باب کی دن بلی و مناسبتن پروتی چی بیا علماء کوشش کی چی اگا مناسبت پا را پیدا کی او خلکو تے واضح کی او خکار کی او یو سو رزی بلکہ خکافی وقت کی گی چی منگا پا دی مبارک کتاب کی دا در سنا دا سوزر دا پارا یا مصروفیاتو دلاسا نو کلی او دیر پشوخ کی دی درست زوم دیر زیاد دا گی یو وجہ چه دین تا خو انسان همیشه پا شوق کی زدکول و بیانول دا خو بنیادی وجه دا بیا دا غی نباد دا عظیم کتاب ده دا امام بخاری دا کتاب دا عظیم کتاب ده دا اللہ دا کتاب نباد صحیح کتاب دا ده نو دا دی کتاب سرمنگ دا اللہ دا رضا دا پارا دیر محبت کو او دا خبر دا دی دا پارا بیانو ما چه پرون می دیو براینام مولا بیان وریدو چی نه ده شکل نمولا و نه ده علم نمولا ناغی و مسئله بیان وله مشهور ده پا دی حدیثونو پا انکار بندی ناغی ده مسئله بیان وله وی دی مسئله بانی دلیل ده پا صحیح بخاری که اگر که وی خلکو لولوی مرتبه ورکڑی ده خطور خبری بکی صحیح نیدی نو ما دا خبر کولا چی دا دپشان جاہلان که دا خپل پوز ککڑ کی او پزمک ایراکا گی کنا بیام دلی امام بخاری رحمه اللہ سر و دا غیر دی کتاب سر زمان محبت تی امت دا امت لوی علماء پا دی اتفاق دی دا پخانو او دا وسنو چی دا اللہ دا کتاب نبا دا صحیح کتاب نی کچر تی یو جاہل را پاسی یو ملاگوٹ را پاسی او بلس طریقہ تا نمیلاوی گی چیزان مشہور کی او بلس طریقہ تا نمیلاوی گی دا دین دا کمزوری کولو نبیہ پا امام بخاری بندی ورزی او دا مشہور خبر دا چی کم طرب تا غشی دیر روانی نو پوشی چی لسرے دا کمالی او خلق آگا ونا ولی چا آگا میوداری امام بخاری رحم اللہ بنی دا اعتراضات او دا پا دی کتاب کی دا شکون خلقو ترا پیدا کول دا نن سبا یو فتنی تی جوڑا شوی او الحمدللہ منگا یو کال دا امام بخاری رحم اللہ دا دی کتاب مختصر دورم کردی و دو میشت آگا دوری آگا ابتدائی درسو نوو رئی چی سمر خلق کم پا امام بخاری بان اعتراضات کی دا غوی دا اعتراضات و جوابات پای کی شوی دی بی توفیق اللہ نو امام بخاری اگا انسان دی چی زمانگ ما شمانان و سرم محبت کی پری دا مشاران زمانگ زنانان و سرم محبت کی او دا دا کتاب اگا کتاب دی چی ظلم قواری چی طول مرلم دی سینی سرنی ولی جو زمانگ دے پانو سر محبت ندے نا دے گتی سر محبت تھی زمانگ محبت تا خبرو سر دے چی امام بخاری دے کرا جمع کری دے واغد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری تھی
یعنی کہ سڑے دو چیتا اسو امام بخاری نگر سڑے جو کڑے دو دا دی او دا اے لکا امام بخاری بری کتاب کی سر اوڑی دی وی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری اللہ چا غلط دا مقام ورکڑم دی در ایسا ورکڑے چلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو خزمتی کڑے اس کے سڑے ازاد مشورول غواری و عزت غواری او را لگی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخبرو بندی جرح کئی او خلق دا پیغمبر بخبرو شکیان کئی دتا و عزت تا کم زینا ملاوشی دیکھو دا زلت پا دروازے بندی ولاڑ لی امام بخاری رحمه اللہ زب چیر دا ببارکی دا تکی وورم کنا نو پا دی جسم می دا ویختو ودریگی والا چی دا بعض محدثین پخانی وسنی نیم پخانی او دا اگا هم عصر اگوی بویوی امام الدنیا فی الحدیث او امیر المؤمنین فی الحدیث وحدیثونو که امیر المؤمنین سور عظیم انسانو چی دتا داوی لکی امیر المؤمنین فی الحدیث خباز علماء توی جبل الحفظ دا حدیثونو دا یادولو غر دا دمر عظیم انسان نو دمر عظیم انسان تو گورا دا گئی دمر شرف تو گورا یو سڑے برا ہو لگی با چی دا قرآن تلاوت سیدنی شی کولے عقیدن پی جنی منحجن پی جنی اگر بمرا لگی دا امام بخاری با کتاب بنی با اعتراضات کے اس کے امام بخاری رحمه اللہ پا بعضو اسانی دو باندی بعضو پخانو علماء جرح کردی دا اگر که جرح کمزوری دا خو کردی دا نو اگر لوی لو محدثینو لکه امام دار قطنی او نور داشو یعنی دا امام بخاری دا لیول خلق تی او دا اگوی اگر جرح هم دا دا گنا ندا لکه دا خواهشات و تابیداری ندا قاوی دیسی خبر کردی جی دیسی که دا سند بیام منگ تا دیسی خکاری جی سدول پیشتی بیا محدثینو دا اگر جوابات کردی دی ورستا چینا پا دیسی که دی پلانی امام و علیم دا قول کم زوره دی و دا امام بخاری دا مضبوط دی کسی رو چی پخانو جرح دا پخانو اگر دیسی جرح خونه وی چای دا خواهشات و تایبی داری و اگر چه تا یو علیم نیم کردی دی یو خواه اگر دا امام بخاری دا درجه و دا اگر دا لیول سره دا اگر سره دگر وی و علم که او دویم دا چی اگر تقویدار دا اللان یریدون که خل نو دا امام بخاری رحمه اللہ دا کتاب چی سڑے ہوئی او مڑی گی پینا دا افسوس خبر دا دا زا عوام نے دو عوام خبری دا عوام دیر لری دیر مولیان و علماء در تحقیقت ویم دیر مولیان و علماء دیسیشتی چی دا امام بخاری رحمه اللہ دا کتاب که چرت دا شاگردی بروزو که ویلے ویلے بی لیکن نبا دولالا سمنا دا ورواری او سری پی رائلی کچر تے درس تے کئی آئی او دلیل گوری بدگی دا پار رائلی نور دا امام بخاری کتاب پروت تے دوڑے بیلے پاس اپراتا دا کتاب زن سرکی دے سرد ترجمی سرد شرح سرد علماء دا درسونو او زن لیو جدول یو ٹائم ٹیبل جوڑ کا چی تبا دینا اب تکی دو حدیث ہوئے یا اب تکی بس الور مخ ہوئے ناشنا کتاب دے دی کہ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبری را جمع شیوی نو دی کتاب تا منگا دیر زیاد پا شوخ کیو چی کل با دی درس راجی کل با دی خبر راجی او کسو پی غصه کیگی نو دا خپل سر دی دیوال لروا چی چی غصه ختمش امام بخاری رحمه اللہ زمانگا دا سر تاج دی او زمانگ دا زر سر دی او من خو اللہ نمیشه دا دعا گانی وارو چی اللہ زمان ملاقات و سر بجنت الفردوس کیو کن دا امام بخاری رحمه اللہ کتاب الرقاق که زمان دا درسنو او یو ایمانی سلسله دا او یو ایمانی مجالس دی الحمدللہ آخرینی بیان که درس که منگا باب ختم کرو بابو بابون العزلت راحت من خلات السو باب پا بیان دا دی مسئلہ کی چی زان لجون تیرول دا غور دی دا دینا چی تا گڑونو کی دا آغا ملگرو سر چاگا بیدینه زان لکور کی کیناستا زان لیو ڈڑی تا کیناستا زان لیو گوٹ کی کیناستا زان لی دا غرب سکی کیو سید دا غور دی دا دینا چی تا گڑونو کی او تا ملاوشی دا آغا ملگرو سر چاگا بیدینه قب پورا تفصیل دا دی مسئلے شیو دا غینا با دی باب روڑی دی باب رفع الامانه
باپا بیند دی مسئلے کی یا پا دی خبر کی چھ امانت با اوچت کریش باپا دی مسئلے کی چھ امانت با اوچت کریش یو خو گورا ما تاوست لگ سات مخ کی دا خبر اوکڑا چھ عام مناسبت اگر دا دے چھ امام بخاری گواڑی چھ دی خبر اس رزم جلونا نرمش بس دقی لوی وجد دوی ما یو سڑوی چی در امانت ختمی دو سمناسبت تی در اقاق سر زرد نرمی دو سر در قیامت پا نخو کی نخ دادا در قیامت تر اطلو پا نخو کی او نخ دادا چی امانت داری با در خلکو در سینون ختمش او منگا الحمدللہ در قیامت علامات خب پا تفصیل سر بین کری وعلا علامات لوی علامات پا وڑو علاماتو کی او دادا چی در خلکو در سینون با امانت داری ختمش نسه مناسبت شو یعنی قیامت را دول شو قیامت تنیجدی بدا کی یو کم سلی چی قیامت را دی دزل نرمی بلده خیانت پاگ چا کی پیدا کی چی دا غزل سخی امانتگر سڑے او امانتدار سڑے دی نرم دیلی نرم دیلی پا دیزه که چی را اللہ نیریگی و چی را اللہ نیریگی نو امانتدار دی نو دا خلکو دا امانتونو خیال ساتی دا دید الاسا امام بخاری دا باب رفع الامان دل تراوڑے رفع پا اوچتی ماند دا اوچتی دل یا اوچتا ول نو امانت با اوچت کڑیشی دا خلکو نو امانت گیری با ختمشی امانت داری با ختمش دا دین مخی چی دا حدیثون ہوئے دا امانت پا بارکی اسو خبری کول گوارم چی منگ دا امانت پا دی مسئلہ بندی خصیب پوشو امانت ستا ہوئی امانت داری ستا ہوئی او دا دی ختمی دا ستا ہوئی دا خبر یاد کی چی پا شریعت کی دا امانت دو معنی تھی پا شریعت کی دا امانت دو معنی تھی یو عام معنی دا او یو خاص معنی دا عام معنی دا چی سمر اوامر چی دا شریعت تا طرف ندی لکہ شریعت چی دا سیشم امر کردے او سمر نواہی دی یعنی در سنے چیم منہ کڑے در طول امانت کی دن رائزی یعنی اللہ چیتا توی چی دا کارو کا دا مکہو دم امانت دی دا بتو پورا سر ترسے نعام امانت دی دا دا پا دی که ہر آگا امر دن رائزی چی دا شریعت ترپ نشوی دے او ہر آگا نہی او منہ چی آگا دا شریعت ترپ نشوی دا امانت کی دن رائزی دلیل پیر تخائیو دا اللہ بفضل سرہ اللہ قرآن کیوئی اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ اللہ وی دا امانت منگا مخامخ کڑے و مخکے یا پیخ کڑے مو اسمانونو تا او زمکی تا او غرونو تا فَأَبَيْنَا اَيَّ حْمِلْنَهَا ناغو انکارو کچھ یا اللہ دا امانت منگا پخفلو گو نیشو اغسطے وَحَمَلَ وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَدَدِينَ يَرِيدُو وَحَمَلَهَا الْإِنسَانِ انسان در امانت با اوگو واغست دیز که در امانت نسم مراد دی ستی مراد دی یعنی اللہ گرونو تسوی جل خلقو پیسی زن سرکی دی یعنی اللہ دا احکام و منل چی اللہ دا سویلی دا غب کوی جل سن منکڑین و منکی دا امانت اول اللہ پا غرونو بندی خودو پا اسمانونو پا زمکو خواگوی ویری دو دینا چی دا امانت منگ سر تنیشو رسول نو یا اللہ منگ نیشو فا ابینا یا حمل اللہ انکاریو کو منگ دا امانت نیشو اگست پا اگو بند انسانان واغ امانت پا اگو بند واغست نو دا پی دلیل دے چی امانت عام امانت دادا چی شریعت کی چی ہر امر تا ترا گلی دا و ہر نحی را گلی دا دا پا امانت کی دن رائیسی خانو سڑے بوچ دا دا پیسی چی دا امانت تے تا سر چا حق تے دا امانت تے خدا پا دی کی دن رائے گئے کنا تا تا چا ویلی چی دا خلکو دا امانتونو خیال ساتا اللہ رہتا ویلی ہندی کی دن رائے لی تا تا چا ویلی چی دا خلکو حقونا مزایا کوا اللہ رہتا ویلی شریعت تا ویلی خبر دی کی دن رائے لیکن زکا علماءو معنی پا دو قسم ذکر کرده دا امانت یو عام معنی دا یو خاص عام دا غدا خاص معنی سا دا چه اگه مشهور دا دی عوامو پا منز کم
اهل علم په کتابونو کې لیکلی ده، هغه دا چې هر هغه حق چې تا سره د بل چا دی د هغې خیال ساتل. عام ټکی دی ګوره، ښه د عوامو چې کلم امانت ټکی وي د عوامو ذهن ته څه راځي؟ پیسې. لکه اوس زه دا وایم چې امانت مه ضایع کوئ. ها ها، امانت مه ضایع کوئ، مانا ده چې څوک دې سره پیسې کی دي هغه مه ضایع کوه. صرف د یوه خبره ذهن ته راځي، مانا دا ده چې هر هغه حق چې تا سره د چا دی د هغه حق حفاظت او هغه حق په هغه طریقې سره واپس کول په کومه طریقه چې شریعت ته نه غواړي، دې ته امانت وایي. د تا سره چې دا پردی حق دی، اوس دا حق پیسې هم کیدی شي، دا حق د پیسو نه علاوه بل څه هم کیدی شي. خو د هغې وضاحت انشاءالله روان دی په روانو خبرو کې. ښه، بیا دا حق چې دی د چا د عام د خاص معنی چې ده، عفوا د خاص معنی چې ده چې د یو سړي تا سره حق دی، د دې درې صورتونه دي او چې تاسو په دې مسله باندې ښه پوه شي. یو ده د تا سره چې د چا حق دی هغه مالي حقوق دي. مالي حقوق څنګه؟ لکه قرض شو، یا اجاره شوه، یا نور داسې مالی معاملات شو، دا تا سره د چا حق دی، دا په امانت کې دننه راځي. دغه شان د یو سړي رازونه د ځان سره ساتل دا امانت دی، دا هم د دې سړي حق دی. ګورې ما وایو کنه د عوامو دا مطلب دی چې امانت دا دی چې تا سره چا پیسې کېښودي، نه صرف دا نه دی، د دې سړي د هر حق حفاظت کول او د ده په تا باندې دا حق دی چې ته به د ده رازونه نه راښکاره کړې. او دې باره کې د حدیثونه بیانوو انشاءالله. لوی خیانت په دې مسله کې نن سبا روان دي، د خلکو رازونه راښکاره کول. او بیدین انسان او سپک انسان او هغه انسان چې هغه د شریعت نه دی خبر په صحیح طریقې سره، هغه هغه دی چې ته سره راز کیدی یا راز ورته بیان کړي او دی نور ورته بیان کړي. او ښځو کې دا بیماری په نسبت د سړو ډېره ده، خو بعضو سړو کې هم نن سبا د ښځو دا بیماری پرته ده. ته به ورته خبره وکړم چې لږ ګوره چاته به یې نه، یا په کور کې دې یو مسله را پېښه شوه، داسې مسله ده چې هغه د بیانولو نه ده او دې ته خبر شو، بغیر د دې نه چې تاته دا ووایي چاته مه بیانوه، تا الله عقل درکړی چې دا خبره د بیانولو نه ده، دا د راز خبره ده، دا امانت دی، دا د درون سړي خوی دی. درون او درون مؤمن امانتګر مړی که خو د چا راز چاته نه بیانوي. او سبحان الله، د دې درون مؤمن څه ناشنا شاني او څه ناشنا اخلاقي، لکه د درون مسلمان سره چې دوستي او تربیتی شوی او د ده سره د یاري او دوستي وه، رازونه دې ورته بیان کړو، په دوستۍ کې خو ستا راز چا ته بالکل نه ښکاره کېده، خو یقیني ده. خو بیا چې دې ورسره دشمني که چېرته وکړه په څه خبرې یا د څه خبرې د لاسه، بیا هم ستا رازونه چا ته نه راښکاره کوي. او دا وایي صحیح ده، زما ورسره دشمني ده، خو دا خبرې هغه ماته په هغه وخت کې کړې وي چې په ما یقین و. نو که زما دشمن هم دی، خو دا رازونه زه نه راښکاره کوم چاته. دې ته وایي اوچت مؤمن، دې ته وایي درون مؤمن، دې ته وایي درون مسلمان چې تربیت یې شوی په اسلام باندې، چې مشران یې درانوي، دا د هغوی خوی دی. نن سبا دا خوی په لږو خلکو کې دی، دا حقیقت دی، که څوک یې مني او که نه یې مني. یعنی داسې وخت دی سبحان الله چې چاته خپل راز هم نشي بیانولی، یریږي به د ځان نه به داسې یو تقوادار او بزرګ جوړ کړی او چې ته ورته خبره وکړي او داسې به ورته ووایه هم چې ګوره چاته یې مه وایه. نو دی بیا بل ته لکه ښځو کې دا عادت وي، وایي تا ته ویم خو چاته یې مه وایه، بیا دغه خبر به نشر کیو، نشر به کیو، نشر. او نه بل ته چې ویم داسې سبحان الله، وایي ګوره ما ته یې ویلو چې چاته یې مه وایه خو تا ته یې وایم، ما ته یې ویلو چې چاته یې مه وایه خو تا ته یې وایم. تو چې دا مخامخ سړی ولسم جواب ورکړي چې تا ته یې ویلي چا ته یې مه وایه، نو ما ته یې سړی وایي. او تا له یو ذمه واري درکړې دی، یو امانت تا سره یې ښودی چې ګوره چا ته یې مه وایه.
نو تیما ته څنګه وې؟ او درې ته ویم په زړه زما دا خبره ویلې کې په زړه چې کوم سړی تا ته دا وی چې ما ته دا ویلې چاته مو وایو تا ته ویم که دته دې هره خبره وکړه دی ګوره بل ته م وایي چې ستا باره کې چې ما ته ویلو چاته مو وایو خو تا ته ویم ستا څه خیال چې ستا دا به وسیتي ځکه یاده که دا قاعده وایي چې څوک دته د چا خبرې را رسوي په دې مه خوشحالېږه دی ستا د هم نورو ته رسوي دی بیمار دی دی څه دی بیمار دی دی د خپل عادت نه مجبوره دی ستا څه خیال دی چې ده تا ته صرف د محمد خبره را ورسوله ته داسې ښه سړی چې ستا دا به دې چاته نه رسوي ده چې تا ته د محمد دا خبره را ورسوله خو ته به ورته څه خبره کړې چې تا ورته څه خبره وکړه ستا د هغه ته رسوي ځکه هوښیار انسان هغه دی چې خپل راز اول خو چاته بیانوي نه او که بیانېږي نو داسې سړي ته یې بیانوي چې ښه یې وتلي انسان دی بیا هم خطا شي کله ناکله به ته سړی وتلي ظاهره کې سړی څه دی برابر دی هغه سړی ته څه خبرې چې دن هغه ختم دی نو هغه لکه ته چې دکان نه هګۍ روالې شو پته لګي دننه څښا ده که څنګه تو خوشحاله چې له پاسه پټ تک سپین دی هغه چې ما ته کې هغه څښایي نو یو نیم سړي باندې به ته یقین هم وکړې اعتماد به وکړې وایي دا سړی ښه بزرګ سړی دی هغه دننه چې دی دومره جاخمر روزي چې ته به توبې وباسې د درنو خلکو د درنو خو ایزار شم او قربان شم ته زما خپل ځاني یعنی دا درم خوی چې له چای کنه زم چې له تندې مو له خپل کړې وجه داری چې د دې قحط دی نن سبا قحط په عربۍ کې څه ته وایي چې یو شی نادر شي لکه مونږ چې قحط راغلی معنی دی چې باران نه کېږي بارانونه نشتي زمونږ په دې زمانه کې د داسې سړو قحط دی چې د هغوی درون خوی د اسلام مطابق هغوی درانه کارونه کوي دا الله دې د اوچت صفات په مونږ کې پیدا کړي او الله دې چرته مونږ له دا طاقت نه راکوي چې مونږ د چا راز خلکو ته بیان کړو رازونه ځان سره ساته رازونه ځان سره ساته د کوم وخته پورې ساته قبر ته ځان سره ویسه بس قبر ته ویسه ځکه تا ته چا ویلو په تا یقینو او په تا چې یقینو نو تا سره امانت یې ښودی امانت کې خو به خیانت نه کېږي اسې دا ما هغه دویم صورت بیانو د دې چې لکه مونږ وایو چې خاص معنی دا ده چې د یو چا حق تا سره او تا ته شریعت ویلي چې دې حفاظت به کوي نو حق یو خو مالی حق دی دویم حق د څه دی د هغه د راز ساتلو دا هم د یو انسان حق دی په تا باندې او دغه شان درېیم صورت دا دی چې تا ته یو ذمواري حواله کړی شي چې پلانیت دا کار ستا دی دا به ته کې دا اوس حق دی د دې سړي د دې خلکو د دې کمپنۍ والا د دې شریکې والا د دې علاقې والا چې ته به د دوی د دې حق حفاظت کوي او که حق څه دی د ذمواري به داسې ادا کوي لکه څنګه چې پکار ده ښه که دا عامه ذمواري ده او که دا خاص ده مطلب عامه لکه یو سړی په ملک باندې مشر شو باچا شو دا امانت دی د سره یو سړی په یو علاقه باندې امیر دی مشر دی حاکم دی دا امانت دی در سره یو سړی په سکول کې استاد دی چې څه کوي کوه امانت یو سړی په مدرسه کې په یونیورسټي کې په جامعه کې استاد دی څه مو خیال دی امانت دی که نه دی سبحان الله نن سبا یو بله طریقه لکه د بعضو ادارو کې دا دی چې ته کله راځي نو چې راننوځي دستخط به کې او چې وځي بیا به دستخط کې بعض وخت ګوتې لګو مشین لګولې چې ګوته به لګې نو دې به ملګري ته ټلیفون وکړي زما طرف نه به کې دستخط وکړه یا دستخط وکړه ولاړ شي او څومره خوشحاله الله اکبر او څومره د سوچ خبره ته نه پیسې د سهلې ته نه یېرېږي د الله نه تا خو امانت ځي ته رسولی نه وي د دروغ د دوکې د دړکې که دا په دیني اداره کې دي که دا په دنیاوي اداره کې دي تر دې چې که چېرته د کافرانو په اراده کې په اداره کې کار کوي که نه بیا هم دا خیانت دی نو بعض وایي بس وایي زموږ د عام ملګري چې کوم چې کارونو له ځي راځي بس وایي کمپنۍ کې خو زموږ دغه ډکېږي خوشحاله یو دې ته داسې یو
باتوري وي چې نظم څوک یم داسې سیستم مې روان کړی دی چې کور کې ناسم او ناروا پیسي را روانېږي. ما تاسو خبرې ذکر کړې وو د شیخ ابن عثیمین رحمه الله، الشيخ الفقيه العلام الزاهد العابد ابن عثيمين رحمه الله دا غيو بروغرامو او دا غنى سوالات كيلو نو اكم كسنا تي اختلفون ناجي سوالونا كي اغسر قلمي اغدر يخلقو دا سوال نوت كي مختصر بي شيخ تاوي كي چتا گر ورشي مجاتا يادي چي دا سوال نو دا غا قلم منز كي كار بريخو ناغه شیخ ته وی شیخ تاسو له خپل قلم ما راکی نو شیخ سبو ته والا قلم وال هغه بلې کل شروع کول شیخ سبو ته قلم راک بیت واغه سره مو خیر شو چې دا سقي سي د قلم راک او قلم وال قلم وال او قلم راک وی شیخ سبو نه شوم بدی وی ما ته وسره یاد شو دا قلم زچ کوم جامعه کې استاذم د مداغ زین راغسته نو دی باندې خو ما ته صرف د دې اجازت ته چې زه په د جامعې په باره کې چې صحیح هغه ولیکم نو ته خو به باره یې لیکل کې او زه هیرېږم الله به رانه تپوس کې دي ته وي امانتداري دې ته وي امانتګیري ګاډی به راوستې د کمپنۍ او یو له چابي ورکوه ته یې چلوه او بل ته وی چلوه او وایه لکه او زه چلونه پیزده کوه او زه یې ته دي دا خو تا سره امانت دی دا خو صرف تا له درکړی دغشان کې وسړې قاضي دی کې وسړې عالم دی کې وسړې جمعه امام دی نو دم زی مواریده پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه ته وی ورځ د ابو ذر غفاری رضی الله عنه په صحیح مسلم کې دا حدیث دی اگر هغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی یا رسول الله الا تستعملنی د الله پیغمبر وی سجیبانی به مشرکه نه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیالا قوبانی دا خلق مشرن کول لے گل بیات رب وی رسول اللہ من پکی استعمال کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فضرب بیدیہی علی من کی بی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جمعا دیو گیر دا سیلاس روا چو وی ما تو یا ابا ذر انکا ضعیف و انہا امانہ ابو ذر اگر تک کمزور سڑے دا امانت کمزور امانت دانے جتا خیانت گری ولی عزو باللہ کمزور انسان کمزور ہے دی خبرو تا فعال احسان دڑی غالو تا مئی گی دی دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ننسو باقو جی چاہتا ہوئی جتا با مشر شی سم توپنو ہوئی اولا خوی زی مشر کرو سم خوشحال دی تنخاتا نمتا دی مقامتا دی کرسیتا دی دفترتا دی تا خوشحال دی خبر اسی پا دیزی ختم نا تانا با تا قیامت پروز دی یوی یوی تا بوس کی ذکر دیندار خلق صلیف صالحین اگر دی مشرطیان سم لری تختید نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو ذر تو ابو ذر کم زور ہے سڑے و انہا امانا دا خو امانت تے و انہا یوم القیامت خزی و ندام او دا مشرطیان گوری دا قیامت پورز دا زلت سبب دے الا من اخذها بحقها و ادى الذي علیه فيها مگر اگر سڑے دا قیامت پورز دا زلت نبچ دے چی چاپ صحیح طریقے سر آغستے او بیاغ حق پورا کڑے کم چی بدا باندے ہو دا دا تعریف بارکی چا امانت ستوی دا داگے بارکی خبر خوا امانت بارکی شریعت منگتا سوی نو شریعت دا قوی چی تب دا دی حفاظت کے کاغا عام امانت تے او کاغا خاص امانت تے سوی اللہ سبحانہ وتعالی بسورة الانفال کی يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم أي إيمان ولو خيانة بدا الله سرنكوي خيانة بدا البيغمبر سرنكوي أو خيانة بابا آغا أمانتونك نكوي كم جدا وسرتي سورة النساء كاللوي إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها
الله تعالی دا امر کوي چې امانتونه د غوی حقدارو ته وسپاري. امانتونه د غوی حقدارو ته دی ګوره ټول امانتونه دنه لري، لکه اوس ته یو اداره کې چې دا اداري دا کار دی چې معلم کم علم عوامو ته درس کولی شي نشي کولی، څوک د امامتۍ حقدار دی نه دی، په دې ځای کې اوس امانت دغه مثال در درکوم، امانت د هغه اهل ته وسپاره، معنی ده چې یو سړی حقداري د دې ځای هغه به له دې ځای مشر کوي. دغه شان بادشاه له پکار دی د مسلمانانو خلیفه له او حاکم له چې په ملک کې چې څومره وزارتونه دي او منصبونه دي چې د هغه چا ته حواله کړي چې څوک د هغې حقداري او اهل دا امانت ځای ته رسول دي. دغه شان د سکول اداره، د مدرسې اداره، د جامعې اداره پکار دی چې هغه استادان راولي چې هغه د دې ځای حقداري دا ټول به ګیده نه راغل. امانت کې خیانت کول شریعت دا نخه د منافقت ګرځولې ده، او حدیث کې راځي امام بخاري امام مسلم دا حدیث راوړی دی، اربع من کنا فيه كان منافقا خالصا، سلور خبری دی چې په چا کې دا سلور ونه په یوځای راجمع شو دا خالص منافق دی، او کچرته چا کې یو خصلت یې په دې سلورو کې یو خصلت به کې نو په ده کې بیا د منافقت یو خصلت دی. کم صفات دی؟ اذا اؤتمن خان، چې امانت ورسره کېږي نو څه کوي؟ خیانت کوي. دا د منافق سړي نه ده، او بیا درته وایم بیا بربر تکرار ته ضرورت نشته چې دلته چې کلم امانت ویلی شي نو کوم امانت ته مراد دی؟ ټول کثیر امانت مالی ټول امانتونه دي، لکه څنګه مخکې ما دا دومره وکړ تقریر وکړ تاسو پوه شوي، دغه ټول امانتونه دي مراد دي. اذا اؤتمن خان، منافق سړي سره چې امانت کوي دی هغه پکې خیانت کوي. واذا حدث کذب، منافق سړی په خبرو کې دروغ ډېر وایي. واذا عاهد غدر، او چې چا سره لوز وکړي نو ماتی یې. واذا خاصم فجر، منافق سړی په جګړو کې کنځلې ډېرې کوي. او الله سبحانه وتعالى د اوچتو مؤمنانو دا صفت ذکر کړی په قرآن کې چې هغوی د امانتونو خیال ساتي. قد افلح المؤمنون، سورة المؤمنون ابتداء دي نشوي ده چه کامیاب دي سوك مؤمنان. ده كم مؤمنان دي بيده غوي صفات ذكر شوي دي يو بكي ده ده والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون، ده اغا مؤمنان دي چه ده امانتون و ده لوزون و خيال ساتي. او لزمون پیغمبر صلى الله عليه وسلم تنگوري اغا زمون ده پار نمونه ده، لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، د نبوتنا مخکې په مکه کې هغه په کومو نومونو باندې مشهور و؟ په صادق او په امین باندې، هغه په دې باندې مشهور. سبحان الله، چې کله پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ووایي چې زه پیغمبر یم زما خو له وحی راځي، او د مکې مشرکانو سره دشمني شروع کړه او قسمه قسم تکلیفونه ور ورکړو، د هغې باوجود هم د هغوی امانتونه چا سره پراته؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره پراته. داسې امانتګر انسان دشمنی ورسره کوي، مال ورسره بیا میږدي، یقیني دی پی چې دا سړی که ورسره دشمني کوي او که دوستي کوي خدای په امانت کې خیانت نه کوي. او چې حال دې ته راورسي چې ته په دوست باندې یېرېږي که دله زه امانت ورکړم نو بیا نه راکوي پوره، څه م خیال لوي؟ داسې د ځان نه سړی جوړ کړه چې دشمن هم په تا دا یقین کوي چې دی په امانت کې خیانت هغه نه کوي. تاسو ته به یادی د ابو سفیان او د هرقل په منځ کې چې هغه اوږدې خبرې شوې، او هرقل د ابو سفیان نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې تپوسونه کړو. یو تپوس یې دا کړو چې هل یغدر، دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم ابو سفیان دې غدر او خیانت کوي؟ نه هغه وایي نه، سړی خیانتګر نه دی. د غدر او د خیانت صفت په هغه انسان کې نشتی، هغه ورته وي وکذلک الرسل لا تغدر، اهونو هرقل ورته اهونو پیغمبران خو غدر نه کوي. دا یې نښه ده د پیغمبرۍ چې د غدر او خیانت چا سره نه کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امانت او خیال ساتل د ایمان نښه ګرځولې ده، او د ایمان دلیل یو سړی به څنګه پیژني چې دی مؤمن دی؟ دلیل به څه؟ امانتدار به. یعنی چې څوک امانتګر و دا څه دی؟
مؤمن دی یو سړی ته څنګه دعوه کوي چې دا مؤمن دی وای دلیل پرې دی دلیل څه دی دا امانت خو خیال ساتي تاسو هم په دې خبره پوهیږي که نه کنه بله ژبه ده یو سړی دی تا ولیدو مؤمن دی څنګه مؤمن دی ته څنګه دعوه کوي ما سره دلیل دی دلیل څه دی امانت خو خیال ساتي او په دې باندې دلیل دی الحمدلله حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم او امام احمد راوړی انس بن مالک رضی اللہ عنہ وخطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما خطبنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با کلم خطبہ کولا دا خبر ہے بگی کولا با اکثر خطبو کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده سدا لا ایمان لمن لا امانت له نشتی ایمان دا اگا سڑی چی امانت داری بگی نی نو دا امانت روتا چی امانت داری بگی نو ایمانی ایمان وسرشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو ناشنا حدیث تا یادی که عبداللہ بن عمر روڑے او امام احمد پا صحیح سند روڑے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردے دا یاد کئی دا اربع من کن اربع اذا کن فیکا فلا علیک ما فاتک من الدنیا چی سلور خبری پتا کی گا نا نو چی دنیا کی دا نسب آتی کی گا اسا کمی دی پا دنیا کی دا باقی بس اس پروا مکو خوچی سو خبری دا بکی سلور وزتا سو گوری جلا سلور خبری پتا سو کی کنی بیدا خوشحالی تا سلم پکارت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وچی سلور خبری دا بکی فلا علیک ما فاتک من الدنیا نوکہ دنیا بیا سمرم نمگڑی دا او سمرم کمی دی او سم اصلی دا باقی بیا پروان مکو لیکن چا اللہ در اوچت نعمتو ندر کری دا اولنے حفظ امانہ چی تاکہ اللہ دا صفت چلوی چی تا دا امانتونو خیال ساتی دویم و صدق و حدیث او پا خبرو کی رشتی نئی او دریم و حسن و خلیقہ او اخلاق دی مزیداری او سلورم و عفت فی طعمہ او رزق حلال خوری سو خبری کمی کمی دا امانت خیال ساتل صدق و حدیث خبر رشتہ کول و حسن و خلیقہ خیست اخلاق و عفت فی طعمہ و حلال رزق اس اریو زان تو گوری جس دور صفت بتا سو کشتی کی نشتی کئی دب گنے بے خوش آلاش او کنی نو زان برابر کھا امانتو کی سنگے بیادتا ہم جگر امانت مطلب دانی تاثر تو کہتی جو سڑی جماعت رچا پیسی نہیں لیا خروری پریدی دا پیسی دا کہ پیسو نا تایوی گورا تایوی امانتونه عام معنی و خاص معنی او گوره چه امانتونه که سنگه دویم خبرو که سنگه درو خونه ویگنه دریم اخلاق دی سنگه دی بد اخلاق خونه بد تمیز خونه سلورم او گوره رزق دی حلال دی کنه حلال و کوشش که او کنه دا حرام و نزان لره ساتی او کنه وی گوره که دا سلور صفات تا بکیه نبی ہم خوش آلہ شاہ اللہ دی با من کی پیدا کی سبحان اللہ امام احمد امام دارمی امام داودی و حدیث رولے باقی کی دے دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجت الودا پا موقع من دی آخرینی وسیعتو نکلو دیکھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حج کی داویلو بار بار لعلی لا حج بعد عامی ہاں دکی دیشی دیکھا لنباد زبی حج و نکا نو دیتیم که چکم نصیتونه کول دا نصیتونه دا آقا چا دی چا آقا رخصتی دا خبال امت یو نصیتی دا کرو ومن کانت عنده امانه او کده چا سرده چا امانت پروتی فلیؤدیها الى من اعتمنه علیها نو آقا امانت تی آقا چا تا واپس کی چاولا ورکرده و بسط یدیه و بید اخبال لاسی دیسی کولاوکو اسمان تے برکو علا حل بلغت علا حل بلغت علا حل بلغت ما خبر درور سولے کنا ما درور سولے کنا ما درور سولے کنا نو دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاخرینی وسیعتونو کی یہ وسیعت سدے چی دا امانتونو خیال کرو بی امانتونو زمان پا جون کے دیر زیاد تھی جب بتا دی سر تاو سر دا جی کرکو ما چی زمان پا جون کے منگ سر کم کم امانتونی جلائی خیال سات در طولنا لوی امانت یاد کی زمان سر دے الامانت فی العبادة پا عبادتونو کی امانت دا دینا اکثر خلق غافلیت
ذهن دی طرف ته زینه چې د الله د بندگی چیرې دام یو امانت ته موږ سره. ته چې کله په منځه باندې ودرېږي او سوره فاتحه إياك نعبد وإياك نستعين ده أمانت تيغن تاسر تي الله خالص تا بندگي بكوم أمانت تي تاسر تجي ده كلمة لا إله إلا الله ده أمانت تي تاسر محمد رسول الله ده أمانت تي تاسر ده دين طول زمان سر سي شيري أمانت تي خانو سنگ بسيرت بكي دي عمل بكي عبادت کی امانت گیری ست ہوئی چی مسلمان تا چی سویلے شوی دی پاگی باندی عمل کی او سنگ چی اتویلے شوی دی اقشان پی عمل کی دا منزی حفاظت کی دا روجی حفاظت کی دا زکاة حفاظت کی دا نور و عبادت و حفاظت کی دا نفلی عبادت و احتمام کی دا اللہ حقوق پرادا کی دا خلق و سرخا اخلاق ساتی دا مور پلار دا حقوق و خیال ساتی دا طول امانتو نی تاسرہ ذکر چی دا دین دے دا عبادت دے لکہ گورا اسی یو دلیل بیدہ ذکر کن بیابا خبران اگدش پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کے امام احمد روڑے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر دا مانزی تسکی رکھو لما الگروت وی من حافظ علیہا کانت لہو نورا و برہانا و نجاتا یوم القیامة چاچی دا مانزی حفاظت کو قیامت بروز بول اللہ رناور کئی دا بدد ایمان دلیلی او قیامت پورز بدت نجات لار ملائی گروہ دے حدیث کے لفظ دسر آگا لے من حافظ علیہ چاچی سو کو حفاظت ہو نتا سر امانت دی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوانو جی چا منزو کو سے ہوئے وی چاچی دا منزا حفاظت کو یعنی دتا سر امانت دی ندی با خیال ساتی نو چاچی دا منزا خیال ہو ساتو دگا نعمتو لو تو ملائی دنیا کے و آخرت کے پا دی کی خیانت سے دے چیتے پرے دے زکاة کی خیانت دا دے چیتے پا ٹیم ورنکے پا طریقے ورنکے یا بالکل نہ ورکے روجو کی خیانت دا دے چی پا صحیح طریقے ننی سے یا بالکل ننی سے یا اکل ننی سے اکل ننی سے پا توحید کی خیانت دا دے چی دا اللہ خالص بندگی نکے عقیدہ کی خیانت دا دے چی عقیدہ دیدی سے ندل لکے سنگ چی قرآن و حدیث بین کڑی دا اخلاقو کی خیانت دا دے چی دا خلق اس راگشان اخلاق نساتی سنگ چی شریعت تا نگواری دینداری کی خیانت دا دے چی زان کی ریدی سی دینداری ندر آوستی لکہ سنگ چی شریعت تا نگواری نظام پا جون کی امانتو نا دیر دیر طول نلوی امانت کمی ہو لے عبادت دوی موالا الامانتو فی حفظ الجوارح دا اندامونو خیال ساتل دام امانت دے دا اندامون بیزای استعمال اول خیانت تی او بیزای استعمال اول ست اول حرامو کی استعمال اول اندام کم اندامون ای سرگی جبا غگ لاسونا خپی زرا عورت اٹولی خبری بکی دن نرائی دا اندامون چا اللہ منگل را کری دا دا اللہ زمان سر سلی امانت تی پا دی کی خیانت سلی چیتا دا پاغذی کی استعمال کی چکم زی کی اللہ نگواری دا خبر ہے دا کی زا اکثر دے ملگرو دا خبر کوما زوتیم کزوس یعنی قلم روالم تالے درکم چی پلانی دا قلم والا زمان طرف نا حدیشو او سبا خبر شم پاغ قلم بنی تا ما پسی کنزلی لی کلی مجھے با خبر کیگم کرا ہاں اولی با خبر کیگم نا اولی ما دل قلم در کو استعمال دی زمان پا دشمن ایگی کو ما دل ٹوپک در کو تا بیڈس پا ما باندیو کو اللہ در کڑی سترگی دی اللہ در کڑی غوگون دی اللہ در کڑی جبا دا اللہ در کڑی لحسون دی اللہ در کڑی خپی دی او ترا اول گئی دا اکا اللہ با دشمن ایگی دی استعمال کو امانت دویم قسم منگ سر چکم دی اگر دا اندامون و خیال ساتل دا طول زمان سر امانت دی حدیث کی سر ازی گورا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت تے مشہور حدیث تے العین تزنی استرگیم زنا کی والقلب یزنی زرم زنا کی فزین العین فزین العین النظر دسترگو زنا سدہ حرام تکتہ
دزله زینا کمه ده بتا سن اول پیر اوری دره دزله زینا ارمان ده گنا کول لکه سی وسړی ده فحاشی طاقت نشتی گنی کیه خو پزله کی دا کچرته یو جنی وی کچرته یو د فحاشی اډه ولی ازو بالله کچر تما سره پیسی وی زورت لم کچر تا آزاد ملک وی کچر تا آزاد علاقه وی کچر تا حکومت تا یره نه کچر تا زنه بدنامی ده اما دا کار کهو لزینا دا بره او یو حدیث که دام رازی چه لاسم زینا که خفم زینا که هر چی زینا ده او دا عورت زینا خو معروفه نطب حفاظت که دا خپل اندامونو طول دا دا مسلمان شان نده چی دا خیانتو که پیو اندام که اللہ سر او سبحان اللہ و حدیث بلا تا بیان کم او گد دا خوزب از مختصر بیان کم امام ابو داود روڑه امام نسائیم روڑه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کل مکہ فتح کرده دا سیرت پا درسونو که ما تفسیری دا خبر کرده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکی والا لا سور کو امن ورکو چی سوک خپل کورت ننواتو پا امن شو او سوک چرا ابو سفیان کورت ننواتو پا امن شو سوائی دی او سوک سان نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوی امومن دل کنا و این وجدتموهم متعلقین بی استار الكعبہ کد کعبی پا غلاف پورن خطی بیا بے موجنے دا گوی جرمون اگردو پا گو کی او کسو عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح دے تختی دلو لان پا عثمان ابن عفان رضی اللہ عنہ پسیل آگا سر پڑشو کل چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خلقو لدعوت ورکو چی راشی دا بیعت وقت عثمان بن عفان دیم را وستو زان سر ال دی یریدو عثمان بن عفان لورگا چی ما خو وجنی خو تس چلو کن چی سنگ اعلانو شو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیعت دا خلقو نالی عثمان بن عفان زان سر دی را وستو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خواکی ورد وی یا رسول اللہ بایع عبداللہ دا اللہ پیغمبرہ عبداللہ بیعت لراغ لے معنی کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عمر کڑے ہوئی کمزی کم امو مڑے کے خود دیزی کی راغ ہے مخلا وی یا رسول اللہ عبداللہ سر بیعتوک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر اچھت کو دا سیوتو کتو بے سر کتو اگر یا رسول اللہ بایع عبداللہ دین پیر ہوتوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اترسیو کہ تو بیج نظر کتا دین پیر ہوتوئی یا رسول اللہ بائی عبداللہ بائی بیعت وصلو کہ دیر آگل ہے اسلام قبلی ہر پیر کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم انکار کو خوش ہے دین پیر ہوتوئی بس بیعت میں خبر آگل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیعت کو بیچی کرلار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگر ہوتوئی اما کان فیکم رجل رشید تاسو کی اخیار سڑے نو سنگ اخیار يقوم إلى هذا حيث رآني كففت يدي عن بيعته فيقتله تاسو كده سيو خيار شرانو جي دريب بيري زي انكار كوم اخو باسي مولي كي كرا زي دري انكار مولي كوم بيعتو سرنكو اغوتي وما يدرينا يا رسول الله ما في نفسك نزمك تزه سادة زل سبتو جتاب زلك سيدي هلا أو مأت إلينا بعينك منك تبدي بسترك إشارة كده ومنك بوشيو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نا انہو لا ينبغی لنبی ان یکون لہو خائنت اعین کی دینشی چی پیغمبر دی پستر گو چرت خیانتو کی دامی دیر پاروگی چی تبا دامنو خیال ساتے چرت دن خیانتو نشی پا دی اندامنو کی گولے دا اللہ تعالی در کلی دی دا دیر پاری در کلی دی چی دا اللہ بندگی پیو کی او خپل دنیا پی تیرا کی بس دید پارے نہیں دیدر کری چیر آگا اللہ پا دشمنی کی استعمال کی درم قسم امانتونی چی منگ سر دی الودائع ستا ہوئی یعنی خلقو چی منگ لسر کری دی مالونا یا زمانگ سر حقون دی مالی در طول امانت کی دن رزیر دی خیال سات اللہ دا خوازی ہے لیکن چی اکثر خلق امانتون دیتا ہوئی چی تب دیو سلی دا مال خیال سات که دا مالی تالا اسی در کڑی چی دا والا ها دا والا او بیا بی مال راکی او که دا مال پا یو عقد بانی لکه مثال کرده جاری عقدم کرده قرزی در کرده دا طول گره پا امانتونو کی دن نرازی لکه تیو سڑی کار لبوزی
تی سړی کار لبوزی ځان سره او دا هغه سره اتفاق وکړو چې به د ورځې سل روپۍ درکړو. دا ګوره دا امانت دی تا سره، یعنی یوازې دا امانت نه دی چې یو سړی به تاله خپلې پیسې راوړي چې دا ځان سره کېده او میاشت بعد به یې مال راکړي. عوام امانت دی ته وایي، دا د دې خلکو سره چې دې څومره عقدونه کړي دي، که هغه هر قسم عقد دی او د ده په تا باندې پای کې حق راوړي، دا ټول تا سره څه دي؟ امانتونه. حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امام احمد روڑا دے من اخذ اموال الناس یرید اداءها اداها اللہ عن دے چاہ سر چرے چاہ مال پروتی او دے خیال ساتی او ارادی چی واپس میں روغ ورکوم اللہ دے طرف نہ ورکی اس سمانہ دے اللہ ورکی اللہ ولا طاقت ورکی لاری و تاسانی کی ومن اخذ یرید اتلافها او سوک چی پا دی ارادی والی چین داولا خرابوما او بابا نور كوما اتلفه الله الله ولا بسم خرابك اغا حديث بتاو استيادي امام بخاري امام احمد راولي دي ديري حديث دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم الله ويورد الله خبره حديث قدسي دي ثلاثة انا خصمهم يوم القيامة الله ويدري قسم خلق دي قيامة برد وسرزة بخبلة جگڑكو رجل اعطى بي ثم غدر یو سړی دی چې زما په نوم هغه له مال ورکړی شو په دې چې سړی مسلمان دی په الله ایمان دی او د الله نوم اخلي راتلی لکه دا بس خیانتګر دی که بس د الله د نومونه ډېر یاد دی او ده پکې بیا قدر وکړو نو د دې سړي سره د قیامت پورو د چا جګړه ده؟ د الله جګړه ده. څلورم امانت چې زموږ سره دی او لږ په تادی سره به ووایو هغه الامانة فی العمل پا عمل کی پا کار کی امانت کار کی امانت سمانه ده چی ستا تا ملو شوی دی زموری اگه تا پا پورا طریقی سرا پا پورا طریقی سرا سر تاوره تا سر امانت لکه تیو زی تاوره لی کار لا او تا تاوی چیم تا با دا سهر دا اتو نا دا دولس پوری بیا مازگر سلور نا دا اتو پوری تا با دلتا کینی دلتا ستاکی لکل بدا که تا با دا حساب که تا با دا طول تا سر امانت تی که کیمری لگی دلی او کنی لگی دلی لگا بازوی کیمری لگی دلی دی سبحان اللہ ناشنا خبر دی انسانانو دی کیمرون دو میں ایری گو دا کرامن کاتبین چی دا ہر سے چی نوٹ کئی دی انہی ایری گی دا اللہ جیتا تا گوری اللہ دن اللہ حیاء ندر جی درشان پینزم امانت منگ سرا الامانت فی البیع والشراء پیوشی خرسول وغستو کی امانت داری یعنی دا مسلمان سر بدوکا نکے غدر و خیانت بنکے حدیث کی رضی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر پا خوراک بانی تیر شو دا خوراک یو ڈیرے دے دا طعام یو ڈیرے پروت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگی کی دا اللہ اس دا سی ورنن ویستو فإذا هو طعام مبلول دنا بقي لون بروت لا باس وجهته ودنا لون دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي ما هذا يا صاحب الطعام دا شقي سدوي اغه يا رسول الله اصابته السماء باران بيوريد لي دوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتوي افلا جعلته فوق الطعام كي يراه الناس نبي ابو بكر داوي جلالون تا بركره يجري خلقو تو كاري دي كان جلالان دي لون دي بيدوي من غشنا فليس منا سوک چی منگ لدو کی را کئی لیزن پا امت کی ننی چا سر چیم سبے کے او پچا چیم سشے خرسے خسفا خبر بکے معاملاتو کی خیانت بنکی زبطی او قصہ ذکر کم خبر رانو اگدیگی غصو کم زمان دزر دانو منی چیزی نمگڑی خبر خلقو تو کم لکه ما دلته دام کولی شو چې زه راغلی وی او دا باب مې ویلی او په دې باب کې درې روایتونه دي ترجمې مې کړې او خبره ختمه شوې او د جمعې شپه زه به ځان له په چکر ووتی او تاسو به ځان له په چکر ووتی خو زړه مې نه غواړي چې زه د خپلو ملګرو ته د وروڼو ته او د خویندو ته داسې خبره وکړم چې د دوی په زړو کې زړونو کې سوالونه پاتې شي او دوی په دې مسله پوه نه شي ته دومره راځي او د کم کم ځینه به راځي او زه دومره کینم او اخره کې موږ په مسله پوه نه شو نقصان دے که گٹھا دے نقصان دے دی روایت تو گو رہی او سم بہتا خوشحالا شی
چې دنیا کې سن آشنا خلق پاتې شوی دي او په دې قبرونو کې ګوره ډېر لوی لوی خلک پراته دي. دا خاوره نه ده ډېره زوروره ده، ګډ ګډ خلک یې خاورې کړي دي. حدیث کې راځي امام احمد هم راوړی دی، امام نسائی هم راوړی دی، امام بخاری هم راوړی دی. دا ابو هریره رضی الله عنه روایت دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر تذکره وکړه، ذکر رجلا من بنی اسرائیل. دا تذکره دی چا وکړه؟ د یو سړي چې هغه په بنی اسرائیلو کې وو، غوږوته کې دی. دا په دې بنی اسرائیلو کې چې دا سړی و پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دی، یو بل سړي خواله ورغی او تپوس یې دا وکړو، غوښتنه یې دا وکړه، ان یسلفه الف دینار، چې زر دینار ولا قرض ورکي، قرض غوښتو له ترې. نو هغه کس ورته وی گواهان راوله، اگر قرض خو به زه درکړم خو څه راوله؟ گواهان راوله. نو هغه ورته وی کفا بالله شهیده، بس الله کافی دی گواهی دپاره، نور خو څوک نشته، خو زه رای راغلی. هغه ورته وی نو بیا یو وکیل راوله، یو کفیل راوله، یعنی زموار کفیل زموار ته چې تنیز بیا رانیسم. نو هغه ورته وی کفا بالله وکیلا، یو کفا بالله کفیلا، الله زموار شکر دا مومن دی، هغه مومن دی، هغه ورته صدقته. نو دا خبره استاسې چې الله نه خو لوی ګواه بل نشتی، الله ګواه م شو، الله زموار شو. دا زر دینار والله او دومره نیټه شو، بیا به مال راکي. هغه صحیح ده چې کله دا وخت تیر شو، دې سړي به په دریاب کې کار کو او دا یو دیخو اوسېدو دریاب نه، دا بل اخو اوسېدو. نو ده به کار کو په دې کشتۍ کې، به ګرځېدو را ګرځېدو. دغه یو پیر اراده وکړه چې یو کشتۍ پیدا کړي چې هغه بل طرف ته واوړي، او دې سړي هغه پیسې ورکړي ځکه چې نیټه پوره شوې ده. دې ته امانت خیال ساتل، نیټه پوره شوې ده چې اوس اخوه واوړي پیسې ورکړي. خدای دپاره څه په کار ده؟ کشتۍ په کار ده چې منځ کې اوبه دي. فلم یجد مرکبه، پیغمبر صلی الله علیه وسلم کشتۍ ونه مونده. سوچ کوو چې اوس څه وکړم، ځکه چې هلته یې ویلي چې ګواه څوک دی؟ الله دی، داسې د الله قدر یې ګوره. نو یو لرګی یې راواخیستو، لرګی ورسره خوا کې پروت و، هغه یې راواخیستو او هغه لرګی سوری کړو، پای کې سوری ونت کې جوړ کړو. فادخل فيها الف دینار، نو هغه زر دینار یې په دې سوری کې ور دننه کړو. او یو پاڼه ورسره وه، په هغې کې ولیکل چې بس دا زه هغه پلانې یم، او تا مال هغه پیسې راکړې وې، ما در ولیدلې. هغه یې ورسره هم ور دننه کړې. او بیا دې دریاب دې غاړې راغی، وی اللهم انک تعلم انی کنت تسلفت فلانا الف دینار. یا الله، وی تا ته خو پته دی چې ما د پلانی نه زر دینار قرض اخیستی و، فسألنی کفیلا، ما نه زموار غوښتی و، فقلت کفا بالله وکیلا او کفیلا. نو ما ورته ویلو چې بس الله کافی دی. نو پتا راضی شوی و یا الله، پلانی پتا راضی شوی و. وسألني شهيدا بيرتي جي گواهان رول، فقلت كفى بالله شهيدا، ما تي جي بس الله كافي دي گوا. فرضي بك، يا الله گره پتا رازي شيو، ما کوشش کو يا الله کو سورلي ملاو نش و کشتي ملاو نش و جزو کي جما خور، بس طریقه زره پیسي وري اوس دا يو طریقه ده. واني استودعكها، يا الله تاتي ولكو اواغه لرگي و بوته گزارك. اگر لرگی او بوت گزار کو دن بگی سب رات پیسی تھی. حتی ولجت فی، پا دی او بو کی دا لرگی گڑ وڈ شو پکی پناہ شو، اگر گزار کو اللہ تعالی کو لا. نو آل تا اگر بل سڑے چی دے، اگر سکار پیدا شو باہر ترہو تو ادلے چی قرض ور کڑو، اغم بیا کشتی تو ولاړ لچی دی بل طرف تر ووڑی کاروبار سے دغو کی. نچی گوری و لرگی خوال را را ناگوی سے لرگی و خلی کور تا بیویسو بل بے کو فیدب ملاوش. نچی کل داگا لرگی را واغستو اغی اوڑگی کو چی گور دنی لو پان رو تو پیسی دی. آغا سڑی سوخ بعد بیا را گئی، آغا چا چی تی
کله زه غستې راغی نو ځان سره زر دیناره نور راوړو. او ته وی پلانی والله فالله تقسم خرم ما زلت جاهدا في طلب مركب لاتيك بمالك. ما ډیر کوشش کړی دی چې کشتی پیدا کوم ستا خواره درشم خو نه مې پیدا کړی. دا چې کومه کشتی کرالم د دې نه مخکې مې بله نه ده پیدا کړې، همدغه مې پیدا کړه او ډایرکټ ستا خواله راغلی یم. ناګو تا خو سره لیږلی نو زما طرف ته دې سره لیږلی نه چې کله تپوسې تې وکړو هغوی او ما داسې کار کړی و. فإن الله قد أدى عنك الذي بعثت في الخشبة لو بس ايه ده هغه تا چې سره لیږلی وو زما طرف ته الله را رسولی وو، هغه زر دیناره ما ته را رسېدلی. دا ګوره دواړه مؤمنان دي، څنګه دواړه مؤمنان دي؟ هغه بل ورته دا ونه وایي چې زر نه دي راغلي، چې راشه دا موقع ده ده ته وایم چې زر نه راځي، به نورې زر راکړي. دواړه مؤمنان دي، دواړه امانتګر دي. امانتګر د یو طرف نه نه وي، دواړه امانتګر دي. د یو دومره کوشش چې ده ته په څه طریقه د امانت ورسي، ځکه چې ما ورسره نیټه ایښودو، او هغه بل دومره رښتینی مؤمن چې ورته وایي الله کافي دی د ګواهۍ دپاره، بس بس وایي چې الله نوم دې واغسه بس صحیح شو. شپږم امانت چې زموږ په ژوند کې دی، مسؤلیت چې کوم موږ ته حواله شوی دی، ذمواري. او هر انسان د څه نه څه ذموار دی، لکه څوک د چا ذمواري ډېره د چا هغه لږه ده، خو څه نه څه ذمواري موږ سره شتي. لکه یو سړی حاکم دی، بادشاه دی، د ده سره غټه ذمواري ده، ټول ملک ذمواري هغه د ده په اوږو ده. یو سړی قاضي دی، دا ذمواري د ده په اوږو ده. یو سړی پلار دی، د بچو ذمواري د ښځې ذمواري د ده په اوږو ده. یو سړی زوی دی، د ده په اوږو هم ذمواري د مور پلار د خپلو بچو د ښځې په سړي هم ذمواري شتي په ښځه هم شتي. یو سړی جومات کې امام دی، په ده باندې ذمواري ده. یو سړی عالم دی، په ده باندې خپلو خلکو ذمواري ده. استاذ دی، ذمواري ده. دا ټولې ذمواريانې دي. دا ذمواري سرته رسول دا امانت سرته رسول دي. او حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي کلکم راع فمسؤول عن رعیته. ورد کې راځي کلکم راع وکلکم مسؤول عن رعیته. تاسو ټولو ته څه نه څه ذمواري ادا شوې ده، او هر یو سړي نه به د هغه د ذمواري تپوس کېږي. فالامیر الذي على الناس راع هو مسؤول عنهم. هغه امیر، هغه بادشاه، هغه حاکم چې په خلکو مشر دی، د هغه نه به د خلکو تپوس کېږي. والرجل راع على اهل بيته. یاد کړئ دا خبره، غوږ ته کولاو کوي. سړی ذموار دی د خپل کور. ته ګورې په دې ذمواري صرف په دې نه خلاصېږي چې ته پیسې ګټې، ته مسافري کې او ته په دب کې پیسې لیږي، او ته درې زره او څلور زره ریالې لیږي، او ته غټې موبایل یې هغوی لاغستې ټچ والا، او ته هغوی ته ټلیفون لګولی، او ته هغوی ته نیټ لګولی او خوشحاله. ته ذمواري د خپلو بچو، ته ذمواري د خپلې ښځې. ستا په کور کې څه کېږي څه نه کېږي الله به تانه تپوس کوي. ستا د بچو تربیت څنګه کېږي څنګه نه کېږي الله به تانه تپوس کوي. ستا ښځه څه کوي څه نه کوي الله به تانه تپوس کوي. دا معمولي مه ګڼئ ګورئ. ښه، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده. او ښځه ذمواره ده د خاوند د کور او د هغه د بچو. ښځه صرف دې دپاره نه راغلی کور ته چې دا به پخلي کوي او دا به پراټې او چی پخوي او دا به جارو وایي زه به صفا کوي. د دې د خاوند د دې بچو به دې نه تپوس کوي قیامت پورې چې دې ماشومانو له تا څنګه تربیت ورکړی. د خاوند د مال تپوس به ته کېږي چې تا دا مال څنګه لګولی په کوم ځای کې دې لګولی. د خاوند د عزت تپوس به ته کېږي که چېرته د هغه بې عزتي کړي او که چېرته د هغه سره خیانت کړي. نو دا ټولې ذمواریانې دي موږ سره. کوم یو سړی د ذمواري نه فارغ دی لاس اوچت کړي؟ څوک شتي ذمواري نه فارغ؟ هر سړی سره څه نه څه ذمواري. ښه، اووم قسم امانت چې موږ سره دی هغه د خلکو رازونو، د خلکو د رازونو خیال ساتل. او مخکې موږ سره مسله د دې څه نه څه تېره شوه. نو تا سره چې د چام راځي د هغې به څه کوې؟
دا غیب خیال ساتی دغشان اتم و آخر نیب ذکر کو پا خبرو که دا امانت خیال ساتا خلو خبرو که امانت ستا ہو دا خطاس یو یو خبر ذکر کوئی که سوک لند خبرو که دا طول بگر آجی مانش با دقی جواب تا لگه تا سگور یو وی دروغ بنا وی بلوی جی چغلی نی بلوی جی دو تا شطور یو یو خبر ذکر کوئی دو خبر اگدش لند دا پا جبا با آغا سنوی چی صدا اللہ نی خواخ بس دا جبا دیکیم امانت منگ سر دیوری انو امانت داری صدا چی دا جبا با پا دی با آغا سوی چی اللہ بی خوش آئی دیگی سبحان اللہ حدیث جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ یا حدیث ابو حریرہ رضی اللہ عنہ صحیح بخاری کی لے ان العبد لیتکلم بالکلم من رضوان اللہ کلنا کلم اس رڑی خبر ہوگی یو خبر اللہ پر عزیز شدہ اللہ دمر خوکشی لا یلقی لہا بالن حالا کردہ وہ سوچ نہیں چدہ دمر گٹا خبر ہے اللہ اذا کی تو لہا سو بکی او کلی اسڑے معمولی خبرو کی دوی دا وڑا خبر دی چی اگا خبر دا اللہ دم رب دی شی چی دا قیوی خبری دراس جہنم تلیڑ شی نو دا کرلا کرلا جلی جائے کرلا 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 او سمی خبری دا خبرو مشینی در دا اللہ نیری دا پکار دی او کم سڑے چی خبری دیری کئی اکثر خطا کی خبری دیری نیری پکار الا اگا خبری چی اگر دا اللہ دی دین دا پارا دا اللہ دی دین دا پارا چی سمر خبری که کوا خود دا پالتو خبری او دا زن ثرثار جڑول لگا چی پمخ حدیث که دی خلکو بدیر اگر لی پمخ لی گیا او دا ہری خبری دا سر خبری لگا دا اگر نمسردی رجیبی چی تس خبری که دا سر دا اگر اکشار خبری بریک نوئی کنن نکتو چرت دی چرت کتا خبر او دک دکشان بس سٹارٹ بش کتب بلا خبراو یوز بلا براو دا اللہ بندنو خیوز کیو غلی کیے کن او دارا تووم او چی سمر غلی وی دمر بیزت مانی اکثر کور دا ملگری او دا خپلوان وران چی کن تا سبری دیلی ار کور که مسئلی را گلی تا داویلی و ما داویلی و تاولی را غلی و اگر دارا غلی منز که بکی دیو کس نوم والی چاکر دیر غلی خانوی اگر پلانی نو طول ہوتی پلانی بکی اللہ اکبر امائی آیا ایزت من سڑے دا گدا جاکو والا نہیں وچی غلی ناسی دا ایزت من دی او چی سمر خبری دی رکے پالتو نو دخل کو با بایدش کچا تا ایجی پلانی رازی واغی دماغ و کودا لبیا رازی خلق دن پتی گی وی دے پای دبکی نیشتو دماغ دا سڑی را بای کٹیلی پون دا تو کی لگیا بای قصہ بای دا کب دا باز نیم موبایل او دی موبایل دا عدب دی چی سڑے پکیسی حاجت خبرو تا موبایل او چید زا خصوصا دیر زیاد تنگی اگم پا اگدو خبرو باند پا موبایل بلکل اگدو خبری نکو نا دی براوالی او سنگ او غاو کل او دا بستے لگے خبر ختمشو السلام علیکم سنگ اخیر دا حاجت خبر او رو ربی او ملاقاتو کچرت اللہ نصیب کا السلام علیکم ورحمت اللہ خبر نا دی بلی گیا جی لگ اولین سبا خود دا اگر او تیری دا سیشه اپری تلیمون مرانی اپری تلیمون جو ایمو ایمو را او تیرا طول خشیوی دو ایمائی جستا تا پوس بوک ما دا ایمو دا شینا پا دی من دا تلیمونونا دا شینا من زنی استعمالوم الحمدللہ یو پیر میں پا جون کی صرف ایمو ڈاؤنلوڈ کرا موبائل تا او اگم زمان وارک کی لیکن اگوی ما توی دا ایمو ڈاؤنلوڈ کنو منگ باتے پی ٹیلی پون کو ما جی سنگ ڈاؤنلوڈ کا خوز ہما نمبر سمر خلقو سر دے اگر ٹول سر رو تی جیتا سر آئی مولا نو بیا دمر موقع مالا نرا کولا چی وہ چیزے ڈیلیٹ کم او دو درست جوڑ لے کرنے زہ حیرانیم چی اللہ اس سو سر رو کم نو بیا میں آگا نیٹ بھی بند کن نو بیا میں آگا شے ان انسٹال کو ختم میں کنو دا گین اب بعد میں شکر ہوئی اس یہ روز دشپی تقریبا پاو کم دو بجی ہوئی زو دو ما او دا موبیل خوزما سائلنٹو خوب آگا ٹیبل پرو تنو زو دارا چلے کو
رپای سوال یره ما کی دې سه ضرورت یې دی رو لکه دې زه ټلیفون نه کینو که سم سره کې پساوی او الله زموږ دلاس آسان سلام علیکم سلام ارو رسنګ سم سره وینه ما چې ست پوسک تو دې ته سه کده ته دې سوي وي جدا علماء سدي متکبر دی وي نو بس هغه ته مې بیا نور څه ونه وي خو چې وګدون دیګه سویلې مې وکړو چې ما ته چا وي دا ټلیفون وچته وه نو په ټلیفون خبرې د درون سړي خبرې صحیح یو څو خبرې مجلس کې چې ځای دې نه راغلی که نه خبرې مه کوه چا د نه تپوس وکړو صحیح ده دین بیانې صحیح ده ته د مجلس مشر یې خبرې کوه لیکن یو سړی د مجلس مشر دی دې به هم غلی دي څه نه نظر خلک تنګي چا ته چې په مجلس کې نظر وي دی به څه نه څه خبره کوي خو چې ځای دې نه راغلی د خبرې یا کشر یې غاړې ته ناشي نو بیا خبرې ډېرې مه کوه او مه د مشرانو په خبرو کې رادانګه مه د علماو په خبرو کې رادانګه مه د مور پلار په خبرو کې رادانګه یو نیم به د مور پلار په خبرو کې راودانګي څه عجیبه خلک دي په دنیا کې لکه مور پلار به لیکي یو بشر به خبرې کوي تا دا ویلی دی به پکې منځ کې راودانګي وي تا چې ورته ویلی تا لکه تا ته چا وي ته خبرې کوه دا غرونه دي د یو بشر به خبرې اړې یو بشر به خبرې کوي ته نصیحت وکړه ته ښکلې خبره وکړه الله سبحانه وتعالى دي مولا طاقت راكي جريا ما نتونو خيال وسات درس ختم شو حديثونا سو شو ها حديثونا پاتي شو خوش دومر تاو استيا دي چه گوره خبرين من پاري غشي يو سلم سب پاتي دي حديثونا پاتي دي دري باقا حديثونا كي داري چه قیامت تبني جدي یا يو نخ دا قیامت دادا چه امانت بدا خلقو دا زرون نختم شي دا با پس طريقه ختمي گي سلم دا خبر پاتي شو دا پرانوان درس کی پورا کو الله سبحانه وتعالى دی زمونږ د ټولو خیال وساتي الله سبحانه وتعالى زمونږ د ټولو حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى دی موږ د خیانت نه د غدر نه د منافقت نه د دروغو نه دی الله موږ لري ساتي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.